یو تانیدار آغلی دی تانکی داغا پراپیگنڈا شوی دی چرو را سڑی زبرندگی زبرندگی ار سڑی بجی اللہ مر زخو بورتا چاکود لینی چرس ورکشو پودر ورکشو دی شراب وڈی ختم شوی دی جواری اڈی ختم شوی پنزوس کالا علماء تبلیغ والا ورتا چگه والے دا سڑی زامن شئی زامن شئی زامن شئی دا سڑی زامن شئی نکی دا خوچی یو دا کو تکرا غلے دے دیتا وی گورے دیتا دم پا خود بابا وی دیتا وی گورے دیتا دم پا خود وی خوچی دا کو تکے کتلے دے آر سڑی سیب دی یو لسم زوان نظر من لے دے چی اللہ ما تخیر خزی ما تر اخلاس وہی میڑے میں داغا کرو وہی تا دی میڑا کپر آو چی چی دی میڑا سر تا تکینی خزو با پا بڑا دا چرسو پوڑای گرزونی خزو وہی پا ایمان گردی کنے گردی اے بیلا منی کنی خزو پا بڑا با دا چرسو پوڑای گرزونی او علکان با والا راتلاو دا چرسو پوڑای بے پی خرسونی خزو خزو بچ شرابو تیلے خرسولی خزو نو چر تا ڈبی حل تا دج ما خود در تا ہوئی دے ملک علاج دا ندے چی الیکشنو کے ممبران دیو بامبران دیو دے دیلی پندتان دیو ممبران و بامبران و پندتان و باندے کار نکی ڈب پکار دیو ڈنڈا پکار یو سو در کے لگاوام تو او گورا چه دات نور دا سڑی زامن کی گی کنکی لگو ایک پر تک تی او باسا او پر ایرا کے کین او پا دے بازار کے او گرد پا درکی اگا ورد دا چل کرے یو غلی پغلا کی نیولے دے کمیس پر تکی تیویست او داروس توڑا کھانای والا تورا کرے چه تورا کرے دا پر ایرا کے کین او لے او پا بازار کے لوٹ سپیکر لگو لے چه رونو دا غلو گو رہی اچھا اگی خلکو دا میانا دے غر کش خلکو بدا سکتا دے تانے نوالا تراغ غاخی پورے گرزو لے دے تو آیا دا دغلاغ نم بچو کو آلی دالا چکے پرون یو سرکاری افسر رات یو کپڑا او خودا کپڑا آگا کپڑا جاپانا ہے کپڑا دا پاگے کپڑا نکلی دا زنانا و کپڑا دا خزیا چھے یعنی دو دو انچائی کے دا آیاتو نے لکلی بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی دا دے کپڑے نا زرگون و خز و جامع جوڑی کری دی او دا آیاتو نا پیلی کلی دی دے کپڑا کے بعد خز بچیم کی گی ماواری بیم کی گی خاون دم بستری بیم کی گی پلی تا مرداری بم کی گی او بسم اللہ او الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی دا کپڑا را تاو خود اول داو دا دا پا بارا کے پا یولوے سلمین دے اغا دا کپڑا خر سکی اندازہ ہو کے دا مسلمان دا کافر بچے دا کپڑا خر سکی دا دا وجلو دی کنے دی وجل دا دا کیمکون دی کنے دی دیکھے نو دا بارے کمیٹائے والا بیا پی چاپا چولے دا او کپڑا مپڑائی تینی والے دا سخو بے ورسر کڑی ارتی چکڑی دا زمون ملک دے دا زمون وطن دے دلتے وینائی جوڑے کڑی میں وینائی وینو دا پاس ہے بورڈ لگو لے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ نالی پیپل ورس پروگرام کے ماتات بنایا گیا بسم اللہ پی نکلے کم ملکی چھو بسم اللہ دسی شرمی دلی وی لکا پا پاکستان غندے کی دا ملک بخ خور از گوری زلزلی نا اور قدر باندے رو نو ریدو او مرم نراشی پا قبر میں متیازے ہوگی
دا بسم اللہ وقدر تمالم دے یو بسم اللہ یو بزرگ پلار روان دے پڑکی ورطے القاو شو چه ورشا دے شراب خانہ کی یو شرابی پروت دے بشر نامائے دے او اغتا ہو آیا چه تا ما معاف کرے او بزرگ حرام شو بیا چه سسات تیر شو بیا ورطا پزڑ کی القاو شو چه ورشا بشر تا ہو آیا چه اللہ ہوئی چه ارد سمی در تا معاف کرے بشر شر ابو زرگ شراب خانے تلاڑو چلاڑو پختنے ہوگا جی بشر سوک دے دل خلقو الاغ دے پروتیب شرابو پر نشکی را پائے سو بار رویستو چی ظالم صدی کڑی دی ویل سمیں کڑی دا میں گورے لگیا غرق پروتی ویل با تڑکی القاو شوا چی مادتا ٹول گناونا ماف کرد ورتیل مولانا نور سے نہ خبر نیم پلار روانیم کلیمہ پا کاغذ لکلے پا خاورو کے ککڑا پرتاوا آمیر اوچھا تکڑا پا کپڑا میں لمن میں پاک اکڑا او پا مالو چوکے میں پا پاک زیکی کے خوا چیز ما دا خدای ناما پا کاغذ لکلے پا خاورو کے ککڑا پرتاوا دا میکڑی دا بزرگوی ما تا پا داغا وقت کی بیا القاو شو پزرکے چه دتا ہو آیا چه زمانم دے دا خاورو نا پاک کرے ہو ما تا دا طول مر دا گناہ نا پاک یو کلیمہ دے دکانداران اس دا اخبارونو نا لفافی جوڑائی لفافی پاگا لفافی اگر دا زمان مرگری راتا ہو خود دا قرآن آیاتو نا پا لفافا لیکلی آیا تو نا ویلداؤ گو پا دغا لفافو کے آراغن بلا خرسی گی بیائی چھ دغا کی خزی پی ماشومانو لا رڈاکو متیازو زیم پاک کی دا زمان ملک دے دا زمان وطن دے دا زمان نظام زندگی جا نازیجانو دین تا سپک گو رئی دین تا سپک او رکش وئی پا عالم کے رسواش ہوئی اور نور بس پکیے گئی نور بکیے گئی علماء علماء سڑکی خیالوں کو چھ دتا ہوئے ماں چھ سدرتا ہوئے سچ درتا ہوئے بدبختکار کدھ فردوس نامت لرے پا غلو چھ دا علواء نامہ کی دی نو علواء غل کی گی اسی زا غلو پا پلیٹ کیا چھو مو پی نامہ علواء دمانو لگ باو خوری چھ نامہ پی علواء کی دی بدبخ قومہ فردوس نامہ بدلول ضروری ندی ورپسی دی پسیشا چی دا سنیما و ضرورت پا دی ملکی نشتا دا سنیماگانی دی ٹولی تباہ کرے چی تو ما پا دی خبرو پوئی گئی دا سنیماگانی دی ختم کرے چی دا دا قوم دا بچو دا تباہ مرکزو نا دی وی سی آر دی پا ملکی غیر قانونی قرار کریشی غیر قانونی دا دا قوم دا تباہی سی زنت تیلویجن سوا دا خبرونو یا دا ضروری اعلان نا نور پروگرامونا دا پا ٹی وی بند کریشی زمونگ خزی تولے کنجرے کری خزی اس خطا سے کدا سی غریب نیشتا چی تیلویجن در کرے نیشتا کشتا در تیلو کرشتا تا سو خدا زوانی مرگان کا یو دا سینی دولیاو کرمشتا دا لوی لوی جمعتونو خطیبانو کرمشتا دا بزرگانو کرمشتا چی بار خلق لا سونا سپی داغا کور که داغا خزم تیلویزن تناس
تاسو پوه شو چې پټه بل اورځي سکار نو چوک کې چې کوم بایسکوپ ته دا بجلی گھر طرف ته چې تاویږي داسې دې ته کومه سنیما وایي امان دلت سبا مهربانیو کې لار شي پاس هغه فوټوان وګورئ سړی د ښځې د پاسه سور دی داسې زه تاو شوم یو ملګری مې هلته کوزولو سړی د ښځې د پاسه سور دی دا فوټو لو غاډ بورډ لګېدلی اوس دا سنیما چې د هر چا دا خدای دې تباه او برباد کړي د هر چا چې نو سړی د ښځې د پاسه هلته سور کړی دی د دې مطلب دا دی چې کروره دا نخرم خوښی نو دننه دا چل کیږي دا اوس زه به کله ټیک کولی شم دا به زه هله ټیک کولی شم چې د بل قوت او پاور او طاقت زما لاس کې راشي چې زما په لاس کې یو یو مردار سپیله سپیړه ورکول طاقت نه وي زه به پاسې خوله خو زما 50 کاله وشو بیړه غرقه شوه لسته بیماری راته ولګېدې زړه مې ستړی کېږي کمزوری شو پاسې خوله خو نه کېږي دې له دوه څیزونه پکار یا طاقت چې اعلان وکړي چې سنیماګانې ټولې مسمار او بلډوزر یې پې ورولېږم او ډاګې شو ٹھیک شو سنیما گانے مسمار میوزک سینٹر ہے مسمار او بلڈوزر ہو لے ڈچ چکم سڑی پکے ناستی چاگی ڈال تسر غرزی ٹھیک شو ویڈیو گیمون ہے مسمار او غڑچ تاسو دا معشومان پکے ٹول کے مکم بلیٹ و پریزمہ لختی نہیں جی دا لخت لوڈ سپیکر دے نا دا مقام او دا ملک دا بدا سکی الابٹی کی آو یا پہ آسمانی افت راش آسمانی افت پہ راشی یو گلچ والا ور کی او بس خوچ گینٹا تیری گی تول پاکستان میدانی نور پا کسا نخ کاری علاج دا دے بل سے علاج دے نورو علاجونو نا خبر ہوا تھا ندا بیڑا بچی دی دا ملک راٹین گولش دا غی سملائی دے ورشاو گورا پا دیکی چاناستی اگا گوگوانو گورا دی نا پا خبر پوئی گی نا دا ملک تقدیر جوڑو لیشی نا دا ملک نظام جوڑو لیشی دی نا واگی خطا ہے یا آسمانی افت پکار دے او یاد یو لاس جابر او یاد یو لاس جابر او ظالم پلاس کے طاقت پکار دے چې دو کروڑا دا تیغا ہو باسی نو دو کروڑا بیلا دا سڑی زامن کی